2018 دی اوټو نا اداري ګو چا سره ګرځي ګو نسو د بل چا سره مولانا سره ودري ګو انشان کم يبي ګو 2018 دی اوټو نا اداري ګو چا سره ګرځي ګو نسو د بل چا سره مولانا سره ودري ګو انشان وټ باور کاوم علماء ته امانت تا خوشالاتې وټ باور کاوم علماء ته امانت تا خوشالاتې یو چې علماء سره موږ کمرانی ګو شاسر ګرځې ګو 2018 دې وټو نا اداري ګو نزو دبل چانس را مولانا سر او دری گو انشان کم یبی گو دغا عالمان دباد رسول می وارسان دی دیر خستا گلان دی دغا عالمان دباد رسول می وارسان دی دیر خستا گلان دی گو رب قیامت کی بعد دوی سر پسی گو انشان سر گرچے گو 2018 دی اوټو نا اداري ګو چا سره ګرځي ګو نزو د بل چا سره مولانا سره ودري ګو انشان کم يبي ګو نغواړو بمبي بيلي او نغواړو رودو نا شان موږ لټو نا څنګه څنګه وګور علماء سره کې ګو چا سره 2018 دی وټو نا اداري ګو چا سره ګرځي آی وای وای نزو د بل چا سره مولانا سره ودري ګو انشان کم يبي ګو زمونږ مولانا فضل رحمان کو ليلي در دے نامود سر سر دے نبا مولانا سے نه هیڅ حال کې جدا کی ګو چا سره بلکل 2018 دی وټو نا اداري ګو چا سره ګرځي ګو زار زار نزو د بل چا سره مولانا سره ودري ګو انشان کم يبي ګو سوچ چې عالمان په سلاړو کم يبي دا یو بچ شهيدا یو عالمان سره کجوان وی کمړ کی ګو چا سره وای وای 2018 دی وټو نا اداري ګو چا سره ګرځي ګو او نزو د بل چا سره مولانا سره ودري ګو انشان کم يبي ګو ما امدال سائل چې درته ولي کلا شعر کولی مازدار مونږ نه توان په هر حال کې حاضري ګو چا سره او 2018 دی وټو نا اداري ګو زار زار نزو د بل چا سره مولانا سره ودري ګو انشان کم يبي ګو انشان کم يبي ګو انشان کم يبي ګو انشان کم يبي ګو دا نظم په आवाज دا ډیر ګران او محترم جناب امداد الله زلا الیاس او حافظ الله شوبو.